د بلخ ولایت د ترانسپورت چارو د تنظیم او انسجام امیر د ترانسپورتي او مسافر وړونکو اتحادیو د فعالیت قانوني کېدو څخه خبر ورکړ او ویل چې د دوی اداره د مسافرینو د ستونزو د حل لپاره غوره خدمتونه وړاندې کړي دي. هغه دغه راز په ډاګه کړه چې هڅه کوي ترڅو د اتحادیو ټولې چارې او فعالیتونه په سمه توګه تنظیم کړي. شرکت‌های ترانسپورتی مکلفیت عام تام خود در قبال انتقال مسافر به شکل مسئول و درستش داره و ایره کنترلر و نظارت کنندهش هم وزارت ترانسپورت در ولایت بلخ ریاست تنظیم ترانسپورت جاده ولایت بلخ است و همواره از یا تعیین زمان سفرشون پرسان میشه، مسافرین به خواستایش رسیدگی میکنن که اصولی را که ترانسپورت بر از یا تعیین کرده اونا میتونن که مطابق از او اجرات بکنن. په ورته وخت کې د احمد شاه بابا ابدالي اتحادیې مسؤلین وایي چې د ترانسپورتي او مسافر وړونکو لپاره د غوره خدمتونو د وړاندې کولو په موخه د هیواد په شمال کې د لازمو ترانسپورتي اسانتیاو په لرلو د یوې څانګې په پرانیستلو سره فعالیت پیل کړی دی. موږ خپل شرکت کې 200 تر 250 پورې ډریوران لرو چې د دې ځای څخه کولی شي چې خپل مسافرین مستقیم چې څوک وغواړي چې کندهار ته ولاړ شي، د بلخ ولایت څخه مستقیم چې څوک وغواړي د دې ځای څخه هرات ولایت ته ولاړ شي، جنوبي غرب ولایتو کې څه ولایتونه دي چې وغواړي چې مستقیم هغو ولایتو ته ولاړ شي. استاندارد است، موترونای ما سابقه کاریشان زیاد است و دیگه طبق مکتوبی که وزارت ترانسپورت برای ما داده که به حساب موتر باید از 105 درجه بلند نرن. د یادونې وړ ده چې د احمد شاه بابا ابدالي ترانسپورتي او مسافر وړونکي اتحادیه په مزار شریف سربیره په کابل، قندهار او هرات ولایتونو کې د استازولیو په لرلو سره د هیواد ټولو ولایتونو ته مسافر لیږدوي.